ها نو موږ په خپل شروعات چې کوم دی سٹارټ چې کوم دی موږ به سٹارټ الو ته لاز نام د دې پریویس ویډیو کې تاسو ته ما ډسکرپشن درکړو چې دا لیئرز دي نو موږ به اول د لاز نه کوم گورنمنت لاز چې کوم دي دا غیر او موږ سٹارټ الو نو راځي چې ورته شو دي دا ډیر شي لاګان نه غلطه خو بس دا یو چې دلته لپټاپ ماوس می چلاو خو هغه مزه نه کوي دا بل خره نو زموږ سره اولنۍ لا چې کومه دا DMCA Digital Millennium Copyright Act ډیره زیاته امپورټنت لا ده په دې باندې به موږ ځان پوه کوو چې دا لا څه شی دا د دې مقصد څه او دا ولې ډیره زیاته مطلب دا دی چې ارګنایزیشن چې دی هغه security او measures security measures چې کوم دي security هغه مطلب دا دی چې implement کوي چې دا کاپی رائټ چې دي دا پروټیکټ کړي د خلکو نو ډیپ وته نو دا غنه مخکې به کار وکړو دا لا چې دا په 1998 کې اکتوبر 28 1998 کې دا په یو اس کانګرس پاس کړی و پوه شوې دا په هغه ټایم کې پاس کړی و چې په هغه ټایم کې کتا سو خیال کړی په 1998 کې انټرنیټ ډیر کم و او ایون فیسبوک کله راغلی فیسبوک زما په خیال چې په 2005 او 6 کې کنه هغه ټایم کې راغی هغه نه مخکې مای سپیس یا دا شي نه و خو خیر په 1998 دومره نه و خو بیا هم په هغې وخت کې دا انټرنیټ داسې و چې د کاپی رایټس ته کارونه چې دا ډېر زیات کېدو پوه شوئ نو خلکو به هیڅ کار کوو چې چا به خپل یا لوګو راخ کړی و یا به یې څه کار لیکلی و یا به یې څه داسې نظم کله که مطلب پویټ انیثینګ به اونر چې و هغه به راخ کړی و آنلاین به یې خلکو سره شیر کو نو خلکو به د هغې نه بیا کاپي به یې ترې واخیسته او مطلب دا دی چې رایټس به هغو ته نه و د کاپي او کاپي به یې واخیسته او بیا به یې ریشیر کول او کم کس چې به ونه د هغه نوم کریډیبلیټي به هغه ته نه راتله ځکه چې اوس زه د بل چا کار شیر کما موستلی کریډیبلیټي او ماته راځي ځکه چې ما خو دا بل کس نوم نه دی ورکړی چا ته پته نه لګي چې دا کار د چا دی نو کېدای شي په هغې په ترو باندې زما بوست سیوا شي کنه مطلب دا دی که هغه سیلز زه کوم چې کېدای زما سیلز پې سیوا شي او که هغه زه څه نمونه بزنس کیم کنه نو دا لا چې کله هم پاس شوه په دې کې 15 ټایټلې دي دا یو دی پوه شوې نو په دې 15 ټایټلو کې ډېر غټ ایکسپلینیشن یې کړی دی خو په CISSP لپاره او اسې ان جرنل و دومره ډېر دې ته نه وننوځو پوه شوې د دې څه دومره ضرورت نشته خو موږ به د دې بیګ پکچر چې دی په هغې ځان پوهه کړو چې فار ایگزامپل CISSP چې دی به ستاسو دا تپوس کوي چې ستا ویب سایټ دی یا ستاسو کمپنۍ چې ده ته په کمپنۍ کې کار کوي ته د هغې منیجر یې او هغې باندې کاپی رایټس مطلب سبا ویب سایټ باندې کاپی ورک چې دی هغه پوسټ شوی دی نو دا به څنګه بچت کوي ځکه بچ کې نو هغه په دې از انفارمیشن سکیورټي مینیجر زمونږ دا کار دی چې مونږ هغو ته د یوزر چې کوم دي امپلویز چې دي پوه شوې هغو ته مونږ اویرنس او ټریننګ ورکوو او په دې باندې پوه کوو چې دا د بل چا ورک را نه وړي او پوسټ یې کړي ځکه چې بیا مونږ ته مسله راښکړي زمونږ په کوم ارګنایزیشن کې چې تو کار کوي هغه ارګنایزیشن به بیا ته غټ پروسس نه لاندې ځي کنه ځکه چې بیا به هغه سو کول او یو شی بل شی ټول ټایم به خراب کړي نو منیجر لپاره دا پکاري چې په دې لاګانو باندې هغه پوهی او کوم امپلوی چې دي هغه هم ښه باقاعده پوهه کی چې باید د DMCA لا چې دا څه شی دی د دې پیدې او نقصانونه څه دي که خیال یو کړی نو دغه دلته د عمر چې خلک ورک پبلش کی په هغې باندې دا سی لیکلی شي که نه ځینې باندې پی پروټیکټ دي خو دا سی چې دی نو دا مطلب دا چې دا دې کس ته کاپی رایټس دی کاپی رایټس داسې دی چې دا اټومیټیکلی تا ته راځي پوه شوې چې کوم د ورک اونر چې کوم یې هغه ته دا اټومیټیکلی د کاپی رایټس ته پریویلیج چې دی دا ورته ورځي او کاپی رایټس چې دی زما کاپی چې دا ورګه ته 70 د کمپنۍ چې یو کار یا کمپنۍ چې پوسټونه ولیکي یا ارټیکل ولیکي نو نور څوک نشي کاپی کولای د 70 ایئرز لپاره او د انډیویډوال چې کوم دی منګه چې کوم زما په خاطر زمونږ 9 ایئرز دی د 9 ایئرز پورې زما کافي ورک چې کوم دی هغه څوک نشي کافي کولای دومره کافي دی په خدای غنو غلطي کوم پکې وای خلکو ټي زوم اوټ په وکم نقشه دی
نو د اولنې بولټ دا وایي چې مطلب دا دی د دې لا دا مقصد دی چې پروټیکټ کی کاپی رائټ هولډر فرام ایلیګل پایرسي مطلب څه کار چې پوسټ کړی د هغه پروټیکټ کی د کاپی د پروټیکټینګ اونر کنه د ورک اونر چې کوم دی چې هغه ته پروټیکشن میلاو شي پوه شوې دا لا ډېر ابراټ تللی د منظمه خیر خو بس دغه مین مقصد دا دی چې څوک ته چا کاری هغه د هغه کار د اونر چې د څوک دی د هغه کار هغه پروټیکټ شي یاره په خدای کې نو په اکثر د ځینې ورډز دي چې ګران نازي په پښتو کې نو اوس زموږ سره نن سبا زموږ انوایرنمنت چې نن سبا دی هغه وروره ډیجیټل دی ډیجیټل ورلد دی او په ډیجیټل ورلد کې اوس دا هغه تر راځنه شمه دی ته که خیال یو کړی اوس دا یو کس دی په دې ګوټ کې او دی به خپل کار پوسټ کی نو ابي خپل نوم ولیکي چې یاره دا کوټیشن چې کم دی یو نظم دا ما ولیکو خلکو سره شیر کی دا دویم کس چې کم دی راوالي او بس دا کس نوم دی لري او کیپ شیر کوي دا چې لاړ شي د یو ځینه بل ځای ته کنه نو هغه کم اونر چې دی هغه کریډیبিলিټي دا هغه لاس شو نو د دې پروټیکشن لپاره دا لا چې دا راوتی دا ډیر شی ګور خیال ساتي په ویب سایټ باندې آنلاین دغه ملاویږي ډیر شی پټوانی او ورکس په ملاویږي خو په خیال ساتي چې تاسو کله ډاونلوډ کړو او کېدای شي چې داغه اونر تاسو باندې راشي او جرمانه وکړي مطلب تغییر لپاره بیا یو طریقه کار دی به خیر اوس په نیکسټ لغه کې موږ وایو په دې لا کې بیا دن ورګه دغه مخکې د دریم بولټ چې دی وایي چې کله د لا هم هغه کار هم الیګل کړی دی چې کمپنیان یا څوک سرکمنټ کول کوي سرکمنټ څه ته وایي چې یو لار باندې راځي او بل لار راوالي مطلب لکه یو سایت غونډه کې لاړ شي مطلب دا دی چې زه وس سی ډي زما سره سی ډیان دي فار ایگزامپل او زما سی ډیان زه راغوم او خلکو سره شیر کوم اوس بل کمپنۍ راشي او هغه د یو ماشين نخ کې زما ته سی ډیان نه کافیان وباسي نو دا هم چې دی هغه کاپی رائټس پروټیکټینګ باندې کړی چې مګر دا شي چې دی ایلیګل دي خو دا غیره لپاره بیا نوري لاګانې دی هغه دی فالو کوي خیر هغه بیا سیف هاربر چې دی لاندې د یوټیوب د دې به تاسو دا خو چې دا سوې دا غو پروټیکشن بیا هم دی هغه نه مخکې نو ډیپ ورزم زما ير مې نشي دې زین نه ما د سورسز راغسي دي پوه شوي نو وایرد نه د ویکیپیډیا نه مې لیکلي راغسي په ویکیپیډیا کې الګ ډېر خولي انفارمیشن ورکړي مطلب سړی په ځان لګو ډیپوي کی سیریس انفارمیشن لپاره خیر سیریس نه غسته پکار و زموږ سره چې دی سیکشن 1201 او سیکشن 512 1201 چې دی دا د سرکمنشن اف کاپی رائټ پروټیکشن چې دی دغه سره ډیلینګ کوي تاسو چې ما اوس مخکې د سری دا قصه وې دا سیکشن 512 چې کوم دی او دا چې کوم دی دا کوم ورک اونر چې کوم دی هغه له یو قسم اجازت ورکړي چې ته د شي کار وکړه هغه دې د وزارت نشم اوري ته د شي کار وکړه چې ټیک ډاون نوټس والا پوه شوې نو هغه ټیک ډاون نوټس سي چې وز زما یو کار پبلش کړی دی او داغه اونر راشي هغه به ما د باقاعده ایمیل وکي او خو ما ته وایي چې یاره دا ورک زما دی مال هم خیر پروف راکړي ځکه چې بیا یو کس یې ایمیل خلکو ته کوي چې دا ورک زما دی چې بل به لرګي کنه کمپیټیټر لپاره نو هغه به باقاعده د هغه یو پروسس دی هغه پروسس به والی هغه په دې لا کې د نشته به هغه موږ ته ضرورت نشته CSP او نور څه ته مین موږ ځان پوهه کوو پیسه نو هغه پروسس په والی او هغه پروسس په ترو باندې هغه میټیریل چې کمپوز شي دی هغه به لړکی دا ویب سټ به لړکی پوه شوي نو کدی ویب سټ لر نکړو دی ډیکلاین کړو او مخه ډیکلاین کین دی اونر ته بیا اجازه شته چې دی لاړ شي he or she بیا لاړ شي او د DMCA والا چې دی ته په لیګل اکشن د DMCA په ترو باندې والی او سوی کی خو دا غیره پر DMCA چې دا لیونه هم نه دا خبره غیده دی تا ګوري چې دا مخکې تاسو کم سټپس اغستی دي اوس دې سټیپونه چانه اغستی بیا دا DMCA والا چا سره هیلپ نه کوي اوس دلته ما دې سیټ اور کړی دی دا بوګس چې وته وي کنه بوګس ټیک ډاون نوټس بوګس هر هغه شی چې نقلی په زلونه کې ایمیل خلکو ته کې مطلب فیکس کنه دا فیکس نوټس یې په مخ باندې زینو دی وای DMCA والا چې بای زمونږ هم ډیټا هم خراب کوم ته خو دومره شی راځي چې کله 70-80% موږ د بوګس نوټیفیکیشن ازي 20% صحیح دي
نو سوچ کوه په هغه کې څومره ټایم به بیا خرابېږي چې ته چا یو شي ته تادي چې خدای پاک زما دا کار میټیریل پوښي چې دا لړکی او هغه خپل لاین ته په انتظار ولاړی راشن بشان دی ها سیف هاربر چې کوم دی اوس د یوټیوب دا نه هماده لپاره ورکړي دا ډیر زیات امپورټنت دی خو سیف هاربر دې یو شی دی کنه نو کړي لري کوم هم چې سیف هاربر کې بیا د لا انلاین سرویس پرووایډر لا پروټیکشن ورکړی دی پوه شوې پروټیکشن یې دا ورکړی دی چې که هر یو اونر تاسو ته راغی او تاسو ته وی چې دا میټیریل لړکئ نو تاسو به لړکوي که تاسو د ویب سایټ اونر د بل کس کاپی رائټ ورکس لر نکو ځکه تاسو هغه نور نوټیفیکیشن هغه او بل کس بیا مونږ ته راغی نو مونږ به تاسو بیا جرمانه کوو خو دا به تاسو لړکوي نو موستلی په دې کې د ټیکس اکشن والی تاسو به لایبل نه مطلب دا چې جرمانه به باندې ناراضي نو دا خو ډیره خبره ده خو اوس کله کې یوټیوب شو فار ایگزامپل دا یوټیوب مال ته ور کړی که خیال یو کړی یوټیوب ته خلک په میلیونو باندې ویډیو چې دی هغه اپلوډ کوي نو په میلیونو ویډیو چې هغه اپلوډ کوي نو سوچ کوئ چې څومره غانې او په یو ځای باندې اپلوډ کیږي کنه اوس تر ریانا مطلب غانه شوه اوري یا زه پښتو کې وته وایم چې په پښتو کې به صحیح پوه شي سړیا ګلپاڼه غانه شوه ځه ګلپاڼه وس غانه ویلی دا او دا غي غانه چې دا زمو په کلی کې خو بای په دې ملک د ډبینګ خو تا د پته شته لکه هر یو کس ډبینګ بیا کوي یا څوک خپل ټایټل سانګ راغی او ټایټل راغی څه ټایټل اډورټایزمنت راغی نو ټایټل سانګ چې هغه ته ورچی نو دغه سانګ چې کوم دی دا د بل ورک باندې لاړ شي یا د بل څوک استعمال کی نو د یوټیوب دې کار کړی دی چې د ډیر سمارټ ونه کې الګوریدم راخ کړی دی ای آی تھرو باندې پوه شوې نو دی ډیجیټل رائټس د ډي ام سی چې په ډېر ښه طریقه باندې علي هغه اپروو کړی دی باندې نو کله چې د ګلپاڼې غانا نور خلک هم شیر کی په انټرنیټ باندې د هغه پټفانی پی او وټ ایور هغه دا غي غانې وشي 100 میلیون ویوز وکنه نو دا غي 100 میلیون نیمه پیسې چې کوم دی په دې غانې ګلپاڼې کوم افیشل ویب سټ چې دی هغه ته بزي پوه شو ځکه چې دا د غانې اونر چې کوم دا هغه ګلپاڼه نه نو دغه شان دي یوټیوب دا شی راخ کړی دی ځکه چې دی خو کوشش کوي چې ډیر شی غانې یا د شنو لړکی پوه شو چې کم کاپی رائټ سي خو نن سبا خو هر یو کس بس موبایل په لاس کې دی او ویډیوګان هر یو کس ورخیږي نو دا غیر لاسه مطلب دا چې که فیسبوک شو او یو د کوشش ډیر کوي خو مطلب دا چې almost impossible هم د پوه شو دغه یو خو اوس منګه دلته ورکړی دی د بیگ کارپوریشن بیگ کارپوریشنز چې دي کنه که خیال یو کړی نو په پاکستان کې منګه ډیر زیات تیز یو پوه شوې په دې 2 نمبر کارونه کې حد ده نو کله چې هم دغلته اوس په میرال د مړه پته نشته خو په دکانونو کې اوس هم کله خه مایکروسافټ سافټویر خرڅي کې دا غیره لپاره غکی ورکړي او غکی چې دا بس انسټال کې او لایف ټایم مطلب دا د پروډکټ فری شو په دې امریکا کې دا شی و مخکې خو دې کار وکړو چې دی هغه ټول کم پروسس چې دی هغه انلاین سبسکرپشنز ته ورواچو ان شاء الله به دی بیا غپ ولګو په کلاود بیس باندې ساس او پاس چې کوم دی کنه مطلب د پلیټفارم از ا سرویس او کلاود کمیونټي او دا ټول به ان شاء الله په فیوچر کې په دې باندې باس وکړو نو هغه خپل کلاود سیستم رخ کو او هغه کلاود په ترو باندې هغه یو د سی کی مینجمنت سیستم رخ کو چې کله هم وستو مایکروسافټ آنلاین ویب سټ چې د مایکروسافټ لارښ دا غو پروډکټ اله نو مخکې به د پروډکټ واغه سو کی به د سره واغه چې خلکو بیا په مخه شیر کوله او شی افلاین او ارچا به هغه نه کاپی وخه او ارچا به انسټال وکنه نو وس د دې کار کړو اوس په انټرنیټ پارځي کې دي نو اوس په دې سافټویر کې هغه سره خپل سکرپټ دي نو هغه سکرپټ چې هغه باقاعده هغه د الرټ ورکړي چې د پلان کې ویب سټ انسټال شو په پلان کې کمپیوټر باندې د آی پی اډرس دی او د پلان کې آی پی اډرس دی د پلان کې سټریټ سره دی او یا په دې ټاون کې دی او د خټه برابر پته لګي پوه شوي
پرسنل ایکسپیرینس. نو دا غي بیا د څه د چې اوس مونږ لاړ شو دا ویب سټ ته، نو مونږ هلته بیا سبسکرپشن رالو پوه شو، یا سبسکرپشن راوالو، نو هغه مونږ ته وایي چې دا په $100 باندې د 15 کسانو لپاره پر ایئر یا د سی کنه منتلی یا ایئرلی حساب باندې ملاويږي. نو دی کاپی رایټ لوکټي په طریقه باندې وکړو، مطلب دا چې ځان بچ کو هغه پروډکټ کی نور نه ورکه، خو بس انلاین کنیکټیویټی چې انلاین هغه کی دی واچول وتا هغه انټرنیټ باندې کنه چې کی د کی مینجمنت سره انټرنیټ سره رابطه وکړي چې الکه دا کی کار کوي کنه کینول دا غو ته پته ولګي چې کرنټلی څومره خلکو انسټال کړی دی، نو پاغي په تر باندې بیا تاسو یا او تی انسټالول شي. وس پاتې شو سمال بزنسونه، سمال او سٹارټ اپ سافټویر کمپنیان چې دی هغه ډیر زیات سټرګل کوي یاره چې پروټیکټ دیر پروډکټ پوه شوي، ځکه چې دا غو خدا کلاود بیسډ سیستم دا اوس دومره پیسې نه وي، نو هغه قشنت په اولډ ویز باندې زی هغه پروډکټ راغی او په پروډکټ کې مطلب دا پروډکټ کی او کی دا غي نه خلک کاپی رائټ وباسي. جیل بریک می هغه ته لیکل دا جیل بریک چې دا ډیر زیات الیګل دی پوه شوي right here. نو دا کچې کمپنیانې چې د دې لپاره دا DMCA چې دا ټاپ لا ده ایون د غټ ارګنایزیشن لپاره هم خدا کچې او اونر چې کم دی منګه زمونږه پروټیکشن لپاره وس وایلیشن د دې څه دی دا کس مور کړل جیل ته پوه شوي. ها دا جیل دی پوه شوي، اوس موږ د راشي $1 million د دې وایلیشن دی او 10 years په جیل کې کدا وایلیشن چې د فرست ټایم دی. مطلب دا دی چې یو کمپنۍ دا په مخه باندې خلکو کاپی رائټس ورکس په مخه پبلش کوي یا یو الګ سړی د جنې د خزه د وړ کنه دا هغه په مخه باندې کاپی رائټس کوي نو دا هغه پته نه ځګي انډیویډوال پارسن مې غوډه کمپنۍ لپاره 1 million دی، خو ما کې د شي 1 قسم مليون دی، نو دا هغه کس به جرمانه چې دا هغه 1 million ترسي او 10 years په جیل کې بیا پاتې کېدی شي، ځکه دا هغه کس به چې څوک په مخه ریپیټ کوي ورای هم یو ټایم باندې مخه وارنینګ دی ورکوي دا غیر ډیر څه پروسس دي. انیوی ها نو دا زموږ سره وا DMCA Digital Millennium Copyright Acts اوري دا د امریکای لا ده او د دې مین مقصد دا دی چې ورک اونر چې کوم دی دا هغه ورک چې دی هغه پروټیکټ کی یا کمپنیان چې کوم دي هغه ورک پبلش کوي دا هغه کوم پروډکټس چې دي دا هغه کوم سرویسز چې دي هغه پروټیکټ کی. نو ډیجیټل ملینیم مطلب دا چې اوس پته نه لګي چې دا بیا کله اپډیټ کیږي په فیوچر کې، خو الان سات چې دی په دې باندې ټول به موږ ابایډ کوو. وس په پاکستان کې خودمره پته را نشته، خو په د ویسټ کې دا لاګان چې دا ډیر زیات سیریس دي او ډیر سیریس علی که تاسو ټایم نه بیا لار شي WIP World Intellectual Property هغه به خیر ورسره بیا لیکو باسم کو هغه وګورئ هغه انټلیکچوال پراپرټي کې هغه خو باقاعده ډیر شی ملکونه دی بګی چې هغه سره اګریمنت کړی دی، پته نه چې پاکستان به بکی خو کې دی شي بکی او چاینیز چې کم دینه دی د DMCA او د نور WIP او د نور یورپ لاګان چې دا غو وایلیشن کړی دی وی چې اکیوز کوي چې دا تاسو په مخه هر شی زموږ کافي کوي، نو په دا اوس غټه وایمه ده پوه شئ. خو ون نت شیل کې مطلب دا دی چې د ډیجیټل رائټس دا ډیر زیات امپورټنت دي او نن سبا کوم ورک چې خلک شیر کوي نو هغه ته ډیر زیات خیال ساتي. کاپی رائټس دا کارونه چې دا مکوې ده سره